خیر اغلاست د مونږ تاسو نیکسټ ویک چې کومه هغه د لینکس هغه سره کال لینکس په لدی دلې چې مونږ تاسو غواړو د لیکچر کې ان شاء الله کار پیو کو سو نو راځي چې مونږ تاسو کال لینکس سره بلد شو او کال لینکس کوم کمانډونه دي د ټول باندې ان شاء الله باس کو چې کوم اړوند کمانډونه کمانډونه خو ډیر زیات دي مونږ تاسو چې هغه ضروری دي هغه چې ډیر نیسسری دي هغه باندې ان شاء الله کار کو سر اعظم کل لینکس هغه د فز مونږ تاسو کل لینکس دي زی کې مونږ تاسو اف کړو دلته مونږ تاسو څو یوزر لرو بعضی وخت ما یو یوزر ور کړو از سیټ فکر کوم هاکر په نومه ک یاد مې نه وتل او د پاسورډ بعضی وخت مونږ تاسو کول شو نارمل یوزر سره خو بای ډیفالت تاسو باید چې کل هغه ته داخلي کی اول دفعه روټ او بل لغه کوم پاسورډ چې مونږ روټ تور کړی دا ای باندې باید کلیک نو د دې سره مونږ تاسو انلاک چې کلیک کو پاسورډ زو ورکوم واټ از دا پرابلم یا دا اوپن شو د دې طریقې مونږ تاسو کولی شو چې فعلاً چې مونږ تاسو کوم صفه ګورو د کالی لینکس دا زه دا سویچ کوم کالی لینکس سیستم ته مونږ تاسو داخل شو دا عمومي صفه د سټاپ د کالی لینکس دا مونږ تاسو معرفي کیږو چې کالی لینکس کې څه شی دی څنګه کار کوي کل لینکس یو خواله دا د نور لینکس او خصوصا د ریډ هات او سرور ورژن سره چې دا متاسف گرافیکل انټرفیس لري اکثره لینکس چې کوم دی هغه گرافیکل انټرفیس نه لري دوی کمانډ لاین دی خو د دې خواله دا چې گرافیکل انټرفیس لري تر ډیره مو کارونه په گرافیکل ډول مخکې لوس راځي چې اول سټیټس بار نه شروع دلته ګوره هغه اپلیکیشن دی چې اویلیبل دی د معلوماتو کټرینګ په خاطر وی ټول الریډی انسټال دی ویلنبلټی انالایز په خاطر ویب اپلیکیشن انالایز ډیټا بیس اسسمنت پاسورډ اٹیک لپاره چې کوم اپلیکیشن وایرلس اٹیک لپاره ریورس انجینیرینګ ایکسپلویشن ټول دا ټول موږ تاسو بیا وای سنیپینګ او سپوفینګ لپاره چې کوم شان استعمالیږي پوسټ ایکسپلینیشن فرنسک رپورټینګ ټول سوشل انجینیرینګ ټول یوزوال خلاصہ دا اپلیکیشن دی چې بای ډیفالت انسټال دی تاسو فقط کولای شئ چې رن یې کړئ خلاصہ او د دې ټکنیک باندې پوه شئ چې کوم سافټویر زه چیر رن کوم دا موږ تاسو ته اکسترا خواله دی کل لینکس چې موږ تاسو ته فری اویلیبل دی دوه موږ تاسو پلیسز ته دلته پلیسز کې هغه ځایونه دي چې موږ تاسو کولای شئ لکه مای کمپیوټر اکسس کوو چې موږ تاسو بیا اکسس کوو دا تاریخ ده او دا موږ تاسو ته ریکارډینګ برخه ده بای ډیفالت تاسو کولای شئ خپل ریکارډر له تاسو کولای شئ چې ریکارډ وکړي او د څه استفاده وکړي ویډیو ریکارډ اډیو ریکارډ او دلته ورک سپیس موږ تاسو کولای شئ چې څو ورک سپیس خلاص کوو څو ورک سپیس وکړي کار وکړو د دې ځنیز کولای شو مثال لکه موږ تاسو کولای وینډوز کې درې دانی څلور دانی هغه کو مثال زه یو فایل خلاصوم فرض کې دا یو فایل ما خلاص کړ بلغه زرازه ما دلته دوه ورک سپیس خلاصوم زه هم دا دی وی د کې بل څه مثال فایرفاکس ای سی آر خلاصوم زه کولای شم څو دانی ورک سپیس خلاص کړم کلیر صفه باندې ګوره درې مم راځي دوه مم راځي هغه والا بیرته اولی هغه مزه بیرته راوستای شم دا ورک سپیس ته معمولا زه کلوز کوم ما یو صحیح د مات کار راکې دغه څنګه تاسو کوم اپشن ګورئ دا موږ تاسو د سیستم اډون وایس ټیټولوجي کول وایرډ کنیکشن موږ تاسو چې کله وایرډ کنیکشن فیلن وایرلس دی کار نه کوي کله تاسو کای لینکس په ورچوال ماشين کې انسټال وای تاسو نشي کولای چې د دې وایرلس څخه استفاده وکړئ د کمپیوټر چې کوم وایرلس ډرایور دی هغه موږ تاسو نشي اکسس کولای د لپاره یو ټول لازم به تاسو ته منشن کوم چې کله په کار شو په خار کې تاسو کولای شئ چې په هارډویر مستقیم انسټال کړئ اول خو ضرورت نشته که بیا ان شاء الله موږ تاسو دغه برخې چې رسیږي وای فای هاکینګ وای فای څنګه هاکو نو دغه برخې کې به موږ تاسو دا ګورو چې کوم کوم موضوعات دي کوم شی استعمالیږي چې څلور سوه څلور نیم سوه افغانۍ ورکوي وایرلس اډاپټر دی وایرډ اډاپټر ارزان دی تاسو کولای شئ بیا هغه واخلئ استفاده ترې وکړئ موږ تاسو فعلاً وایرډ کنیکشن دا پراکسی نه لرو نان ما ورته کړی ده او دلته بیټری پرسنټیج ښیي دلته موږ تاسو ته روټ ښیي کولای شئ روټ نه لاګ آؤټ شئ او دې تر څنګ دا موږ تاسو اضافي لکه کمپیوټر چې کله موږ تاسو ویډیو کې کار کوو د دې کنټرول پنل دا دلته موږ تاسو کولای شئ اډون چې کوم ځای یک برخه سیټینګ او کاری تاسو کولای شئ اکسس کړئ او نور دې برخه کې موږ تاسو پاور اف ته ګل کول یو دا د لاک برخه دا دې تر څنګ دا موږ تاسو هغه وایس او دغه مربوطه کارونه دي راځو دې برخه دا دلته موږ تاسو فایلز لرو وګورئ فایل نه لکه موږ تاسو په ویډیو کې کار کوو
یو هوم یوزر دا هوم یوزر بای ډیفالت تاسو اکسس لري ټول برخو ته ډیسکټاپ ته ډاکومنټ ته ډیسکټاپ کې څه شی دي ډاکومنټس کې چیرې ویډیوګانې دی اړوند کوم شی ډاونلوډ چې کله کوم تاسو نارمل چې په هغه کې ډاکومنټس ډاونلوډس میوزیک پکچر ویډیوز ټراش هغه شیان چې موږ تاسو ډیلیټ کړي او چې کله ادر لوکیشن ته راځو دا هغه برخه ده چې موږ تاسو دې کې اړوند ټول ډایرکټری دي بعضې ډایرکټری موږ تاسو اجازه نه لرو تر څو روټ نشو او د مثال هوم ډایرکټری ای ټی سی ډایرکټری کله چې موږ تاسو د لاینکس سټرکچر سره باس کوو لاینکس ای ډرایو ڈی ډرایو نه لري لاینکس معمولا کچیرې موږ تاسو پرنټ کې دې ته وګورو لاینکس معمولا شکل هدف دا ده چې لاینکس کې هر شی مین ډایرکټری روټ ده او روټ خپل داخل کې ټول سب ډایرکټری لري تاسو هر څه د سب ډایرکټری په صفت استفاده کوئ مثال ای ٹی سی ڈائریکٹری مثال موږ تاسو ڈیو ڈائریکٹری موږ تاسو داسې هر ډایرکټری د دې په شاوخوا کې مثال موږ تاسو هوم ډایرکټری موږ تاسو نورې ای ٹی ډایرکټری ډېرې زیاتې دي موږ تاسو دا ټولې ډایرکټری دلته وصل دي بیا هر ډایرکټری خپل ساب برخې لري مثال ڈیو ډایرکټری د څو ټې ساب برخې لري هوم ډایرکټری د مثال ډاونلوډ سو هغه همداسې ای ٹی سی ټول داسې شکل لري او پر راس کې روټ ډایرکټری قرار لري چې کله روټ داخل شي ته کولی شي دا ټول د لاندې دا هغه کې که ته چیرې هوم یوزر داخل شوې ته بیا نشي کولی چې د روټ سلایت اکسس کړي تر څو چې روټ نشي دا د روټ او د نارمل یوزر فرق ده موږ تاسو فعلاً روټ یو هر څه کولی شو زه ګوره لایبرري هر فولډر ته غواړم زه تلی شم خو که چیرې زه نارمل یوزر اوسم بیا نشم کولی شي دا کارونه سرته ورسوم فایرفاکس کله موږ تاسو خلاصو بای ډیفالت لینکس خپل فایرفاکس لري هر څه ټول تاسو کولی شي چې زما انټرنیټ کار نه کې تاسو کولی شي چې هر څه سرچ کوي او فیسبوک ډاٹ کام هر څه تاسو نارمل سرچ کاری هغه تاسو سرچ کولی شئ دې تر څنګ ټرمینل دا کمانډ لاین ده چې موږ تاسو اصلي کار همدې سره دا چې راتلونکي ویډیو کې دې باندې کار کوو همدې ته ورته موږ تاسو ټیکس ایډیټور ده موږ تاسو کولی شو ټیکس دې کې ولیکو ایډیټور ده لکه نوت پات ورډ پات دلته کلیک کوم سو ورته وایم ویلکم ټو سایبر سیکیورټی سټیپ 1 سایبر سیکیورټی سټیپ 1 چې موږ تاسو سی ایچ ورته وایي خراغ لاس مثال زده لیکم او دې تر څنګ تاسو کولی شئ دا سیف کوي یا کلوز کوي هر څه کوم ځای چې تاسو غواړئ زه یې کلوز کوم په دار نه خوري راته او دې تر څنګ دا مډسپلی فریم ورک یو مشهور فریم ورک دی موږ تاسو به استفاده کوو هاکینګ لپاره استفاده کیږي او بارپ سوټ یو بل هغه دا زین ماپ یو ټول له چې روټ په صفت استعمالیږي او د چیرې تری دا دلته چې کله شو اپلیکیشن ته راشو موږ تاسو ټول اپلیکیشن لیست ښیي چې کوم کوم اپلیکیشن دی او ټول لیست موږ ته ښیي مالته رام کم ورکړل لکه سلو کار کوي دا هغه ټولز ټول سب سب فایل نه لري چې کله کلیک کوي تاسو کولی شئ مختلف ټول نه دي داخل کې وګورئ کوم نه استفاده کوئ همداسې لاندې راشئ نور ټولز دي فریکوینټ موږ تاسو هغه پروګرامونه ښیي چې ډېر رن شوي آل ټول پروګرامونه موږ تاسو ښیي دا نور پروګرامونه دي دې برخې کې او داسې لاندې راشئ دا درې نور پروګرام دي چې دا ټول هغه اپلیکیشن دي چې آلریډي انسټال دي او دې څخه مثال کلکولیټر سره موږ تاسو پاله دي چې تاسو کلکولیټر غواړئ داسې مختلف ټولز دي استفاده کیږي دا زموږ تاسو یو انټروډکشن ویډیو وه خپل د هغه سره کالینکس سره چې څنګه کالینکس شی ده او څه رقم کار کوي نو انشاءالله راتلونکي دویم ویډیو کې موږ تاسو خپل ټرمینل بیس کار کوو چې څنګه ترمینل کې کار وکړو ویډیو سټاف کوم انشاءالله راتلونکي ویډیو کې اړوند موضوعات پاس کوو.